تاوتریخوالي په کمښت کې درېیمه ورځ، که څه هم هېڅ لوري د لوی برید راپور نه دی ورکړی، خو افغان امنیتي ادارې بیا وایي چې د تاوتریخوالي د کمښت په درېیمه ورځ په هلمند، سمنګانو او بلخ کې طالبانو بریدونه کړي دي. درې امنیتي سرتیري وژلي او اته یې ټپیان کړي دي. د کورنیو چارو وزارت وایي د بلخ د چارکند په ولسوالۍ کې په ولسي پاڅون کوونکو طالبانو برید کړی، په هلمند کې ماین چاودلی او په سمنګانو کې د دریسوف ولسوال طالبانو یرغمل کړی دی. تاوتریخوالي د کمېدو پروسه پیل شوې ده. په مجموع کې دیارلس حملې طالبان لخوا شوې دي، چې هغو په نتیجه کې زموږ ګڼ شمېر هېوادوال هم ټپیان شوي دي، هم زخمیان شوي دي. خو ډېری کچه د شهیدانو او د زخمیانو هغه امنیتي او دفاعي ځواکونو ته رسېدلې ده. په دغه برخه کې د همغې ورځ نه ټول امنیتي او دفاعي ځواکونو زموږ عملیاتي برخو اپراتیفي برخو هېڅ عملیات په دښمن باندې نه دي درلودلي. خو پخوانی تعریف چارواکي بیا د تاوتریخوالي د کمښت د عملي کېدو نه خوښ دي. وایي چې هېڅ داسې لویه پېښه نه ده شوې چې د امریکا او طالبانو ترمنځ د سولې د تړون په لاسلیک کولو کې ځنډ رامنځته کړي. څلور ورځې پاتې دي، دا څلور ورځې به هم خدای په خیر تېرې کړي. په همدغه درې ورځو به یې قیاس کړو چې دا ورځې به هم الله په خیر تېرې کړي، او په شنبې په ورځ به انشاءالله چې هوکړه لیک د امریکایانو او امارت اسلامي په مابین کې امضا کېږي، او خپل د امریکا جمهور رئیس ترامپ دا خبره کړې ده چې زه خپله دا موافقتنامه امضا کوم، او په دې افتخار کوو چې د دې موافقتنامې لاندې زما امضا وي. ملي دفاع وزارت هم د تاوتریخوالي کمښت د سولې لپاره یو مثبت ګام بولي. موادات د تاوتریخوالي د کمښت د اونۍ ټولو اصولو ته ژمن یو. په همدې حال کې افغانستان ته د قطر ځانګړي استازي مطلق بن ماجد القحطاني افغانستان ته سفر کړی، او افغان چارواکي په قطر کې د امریکا او طالبانو ترمنځ د راتلونکي شنبې په ورځ د سولې د تړون د جزئیاتو خبر کړي دي. پرون د قطر هیواد د خاص استازي دکتور مطلق بن ماجد القحطاني سره یو ځای موږ کابل ته یو ورځنی سفر درلود. په کابل کې دکتور قحطاني د هیواد منتخب رئیس جمهور جرات ماب محمد اشرف غنی ته د دوم ځل لپاره د انتخابېدو د تبریکي ترڅنګ د صلح پاکله د روانو هڅو او خبرو پاکله جزئیات ورکړل، او همدارنګه د هفتې په ورځ کومه توافقنامه چې د امریکایانو او طالبانو ترمنځ امضا کېږي په هکله معلومات هم جزئیات ورکړل. ښاغلی دلیلي وایي چې د قطر حکومت ورته ویلي چې د فبروري په 9 د سولې د تړون د لاسلیک کولو مراسمو ته د 20 هیوادونو استازي بلل شوي دي. دا تړون به په دوحه کې لاسلیک شي. رحیم ګل څاروان، آشنا تلویزیون، کابل.